هغه ونیول شو هغه مال بم تعالی یو هغه بس کتاب وجلی نو تا دغه بیا تا دغه بچو تاسو نه دا ټول مومند جنسي مشران او کشران او تنظیمونو او علماو یو مشترکه پیاساله ده او خصوصا زمنګ په قبایلی علاقو کې زمنګ بچي بچي زمنګ سومره نوجوانان یاغه د جهادي جذبې نه سرشار دي او ټول یو جهادي جذبه لري او دا غوي دا یو تمنا ده او ارزو ده چې منګ د امریکایانو خلاف جهاد وکړو لکه څنګه چې منګ روستا شکست ورکړې د روس په جهاد خلاف جهاد کې هم د قبایلو یو لوی تاریخ پروت دی ان شاء الله من سره خپل وسلش ډیره ده او موږ ان شاء الله له تیریږي چې موږ په ویني به تیر شي او مسرانه نشي تلی